que hago acá? Cámbiate de oro. Kerka. Igen, Kerka. Boş bir zannı, ya şu boş. Bas prende, bas prende, bas. Bas, bas, merhabani. Merhabani, merhabani. Okey, de başla. السلام عليكم على خي ما شي عندي خي كينا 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 الله اكبر بخير علي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته انا بتي راشد رشا نبيدا سوتو سوتو غور سوتو نوتو سوتو مرحباني مرحباني قدر منشي قدر منشي لوشي بچيا دل دواشو جوال بچي ما چرکا کا دزورک تلتكينا بچي امدل دكينا امدل دكينا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وعترته بعدد ما في علمك اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وعترته بعدد ما في علمك رضيت بالله ربا وبال الإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا سبحانك لا علم لنا إن الله وملائكته
ملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شریف ہوا ہے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وإدراجه بعدد ما في علمك صلاة وسلاما عليك سيدي يا رسول الله عليك وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا إمام المتقين. زما د دین اسلام عزت مندو مومنانو مسلمانانو رونو دا الله جل جلاله بندگانو دا نبی پاک صاحب الاولاد محبوب کریم و بالمؤمنین رؤوف رحیم حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امتیانو عاشقانو پتنگانو لری او نزدینا راغلی درنو ملمنو مولا کریم سر زما دا کامل ایمان پا دغ دولت باندے استقامت نصیب کا. الحمدللہ اللہ جل جلالو احسان دے اگر کرم نوازی دی اور دیر زیادتی دی دا کافر بادشاہ دا ٹول زندگی خوشحالی شرا جمع کی دا یو غریب مومن مسلمان پا تکلیف کی چی یو سا آغا کتا پورتا کی داغی قیمت تن رسی. مومن لا اللہ دے لوی شان ور کڑے دے زمونگا استاسو تذکری دیرو پیغمبرانو تشیوی دی بالخصوص سیدنا موسیٰ علیہ السلام و سلام او دا اللہ ترمینزا زمونگا استاسو ذکر خیر راغلے دے اللہ جل جلالہ مگو تاسو لڈیر لوی قدر و منزلت را کڑے دے دا الہ العالمین جل جلالہ انعامات دیر زیاد تی خوبازی انعامات دا سیوی چی دا آگیں نسڑے مخواڑی انعام تے اللہ واخلی او دا انعام قدر او نکڑیشی نو الہ العالمین تے انعام واپس واخلی او انعام اللہ جل جلالہوش پچھا باندے گئے نو پاغی کی زیوی موتا چکل انسان لے انعام ورکو دا غیشا تا زمان استاخ پلیو مقصد پروتوی دا الہ العالمین جل جلالو انعام ورکول پاغی کی دا اللہ جل جلالو دا دے انسان حوصلہ زی کول دو دا الہ العالمین پاک خپل زان طرف تا حص مقصد او غرض نوی ولی چاگا بی نیاز ہے دے اور دیر بھی نیاز باشا ہے فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌ عَنِ الْعَالَمِينَ مولا کریم فرمائی تا عالمون ما پیدا کری زی دین بھی نیاز ہے دانو زما زورو دابنوی زما زور بھئی
دا نور عالمی نور زما بادشاہی او دا پر نیوی خو بیا بم زما بادشاہی وی. الله الصمد الله بی نیاز دے دا چا سجدی تا دا چا عبادت تا دا چا حل و زلو تا اگر مختاج نہ دے بلکہ کائنات حقت و مختاج دے چہ دا ٹول دنیا نغزم استاد عظیم پیغمبر ذکر کے مشغول دے اور فرمائش ہے زما محبوب زر دے چیز بطال دمر صدر کم چتاب پہ رضا کما چتاب پہ ذرا رضا کم انتخاب دا رب دے دا حضور انتخاب اللہ کرے دے گل خوبی لری گل کی یو دا خوبی دے چے دے خیستہ ڈیر دے دویم دے نازک ڈیر دے درائم دے کہ اللہ دے ڈیرو بیمارو شفائے کے دے گل قنتے نہ تیاری کی سلورم پد کے دشات و مادہ دا آقا و مولا تا اجدار حرم فرمائی چہ تاسو کل سر گلاب بوئی کی نو پا ما بانے درو شریف وائے زکر چی پا دی گلابونو کی دا رنگ او خوشبو چی دادا دا پیغمبرانو دا بدن دا گل پیدا کی گی کال پس او زوانی دوم رکم ای چی لس و رضو کی دنن دنن دے ختمی گی یو دا سی گل اللہ دے انسان پا شکل کے پیدا کر چھے عربو نکال تیر شو خود آغا زوانی زڑا نشوا او داغا پا حسن کی کمی ران گئے لاغا پا سرخی کی کمی ران گئے لاغا پا تازگی کی کمی ران گئے زو قسم دا ایمان لرم چھے قسم داغا دا نبوت پا خوشبو دا تمام کائنات معطر دے دا ٹول کائنات چی خوشبودار دے دا دا سروری کونین تائیدار حرم پا خوشبو بانے معطر دے اس عقید و جہان لہ اللہ کم ٹیم نہ پیدا کرے دے اور رب العزال فرمائی چی محبوبا چی میں پیدا کی ہم خیستہ وی ولل آخرت خیر لکا من الاولا خستاتا خائست ستا دا قدر و منزلت ستا دا عزت او شرافت او کم خیر چیز تعالی در قوم ندی کی بورس پا قرزا رس بورس روزانا ٹیم پا ٹیم گھنٹا پا گھنٹا منٹ پا منٹ سیکنڈ پا سیکنڈ بستا پا دی عزت او شرافت کی اضافہ کی گی سمرچی وقت تیری گی ستا آخرانے سعد با دا اول لڈیر خیستوی دا مدینی منوری دا جالال اولنی زندگی راوالی کلچی با بشری جامکی دا مدینی منوری جانان دا نبوت اعلان کو دا مدینی منوری دا جانان ذات خلقو لیدلو وحی بٹیم پٹیم نازل دلا جبریل علیہ السلام بطل رات للکول دا مدینی منوری دا جانان دا زلف خوشبو پدغ ماحول کی خوروا دا قید و جہان دا شاتو نا خوگی خبری کائناتو کی خوری ایوی دا سروری کونین آگا بہتری نوازی دا داود علیہ السلام خوش آوازی وطن رسی خیستہ خیستہ ساگانی پدک ماحول کیا خستی پا
پلسو کالو کشپی تو کسانو دا مدینی منوری پا جانان ایمان روڑ لے دے اس کو موتا تا محبوب علیہ السلام پا نظر نرازی دنیا نے پردکڑ دا پخپل روز انور کی دا مدینی منوری جانان حیات النبی دے داغا خیستا خیستا ساگانی دمون پزوبانونو زمون پس بیگمو پا نظر نراری داغی اغا خیستا خوشبو دا بدن لا پا مندل تظاہرن لگی لیکن داغی نبا وجود آغا لسو کالو تو گورا نندور چی داغی دو جیان تای دار حرم دیرش دبرا سوار لسو اکال دا مدینی منوری دا جالان شلو تقریباً کم بیش چی دخبلو مدن پر دا شیرین پنالی دلی مخ دا مدینی منوری دا جالان نن وقت کی یو عرب سلوی کروڑ مسلمانان ایمان روڑے دے ولل آخرتو جی ولل آخرتو دا خو سستټی کې دا خو ټول ویل پکاره چې ورشي ولا ولل آخرتو ستا آخرانه صاحب چې دی دا په دا اولنی نه ډیر بهتر وي خیر صیغه د اسم تفضیل دا دومره خیر دی چې د دنیا یو خیر وته نه رسی شیخ عبدالحق محدث دهلوی رحمه الله فرمائی وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ مَحْبُوبَا ستا آخرت بدا اولنا خیستوی دے مبارک فرمائی دا آخرتون مراد ورز دا آخرت دا چھ محبوبات قیامت پوری اللہ تعالی کم خیر در گڑے دے ددین زیاد خیر با اللہ پورز در قیامت در گئی زکر چھ اللہ بتالا دمر خیر در گئی حق خیر دمر دے چھ د دنیا جولئی تنگ دا د دنیا جولئی اگر خیر نشیز غملے اگر خیر پدی جولئی کے نرادی ولی دا یو ادنا مومن مسلمان کوربا دا یو ادنا مومن مسلمان کوربا پا جنت کی دا دی دنیا پا انداد باندی پا لس جند سیواوی دا چی دا یو مومن مسلمان دا جنتی کور دا دی دنیا پا لس جند سیواوی نو اب شاڑ پروتی ہاں پاگے کے بکم خوشحالی نیوی آواز رانا گئے پاگے کے بکم دولت نیوی پاگے کے بدس روکا میوی پاگے کے بدس پینوزارو کا میوی پاگے کے بخوشحالو کا میوی آواز نرازی پاگے کے بدرنگینو کا میوی آگے کے بدردو نوی پریشانے بوی جنگون بھائی جنگ جگڑی بھائی دشمنے بھائی تانا تانا تحصیل بھائی ایس بمدی خوشحال خوشحال مرگ بھائی چی دیو مومن مسلمان کور دی دنیا پا لس چند دے نو اوچی حضور لب خود سمرہ خیر ور گئی دم دینی منوری جانا لب اللہ سمر خیر ورکی ما چکم گل بیان کی پاگی کی سلور خوب ایوی اللہ چی موتا لد انسان پا جامکی کم گل را کڑے دے پا آگی گل کی سمر خوب ایدی پا آگی
گل کی سمر خوشالی دی آگے گل کی سمر رنگی نئی دی آگے گل کی سمر خوشبو یئی دی آگے گل کی سمر خوب آئی دی آگے گل کی سمر نزاکت دے آگے گل کی سمر خلا دا ماتن اور پتن لگی ولی د حضور زاد دیر لوی دے زما کو کئی ڈیرا وڑا دا دا قیدو جہان زاد دیر لوی دے قاضی یاد رحمہ اللہ فرمائی قاضی یاد رحمہ اللہ فرمائی وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا کچرت تاسو دا اللہ نعمتونه پشمار کئی نو رب العزت فرمائی پشمار کے ناراضی پشمار کی پشمار کے ناراضی د دین مراد ذات سرور کونین دی نو رب العزت فرمائی پشمار کے ناراضی نو ما تا دا قید جہان خوبه شمار لے شو خو صرف دا بد اخبلی منی زارو کما چی دا مدینی منوری پا جانان کی سمر خوب ایدی یو لاکھ سلیری زرا انبیاء اللہ رب جلال دی کائناتا دا پارا دا انسان دا رہنو مائی را لے گلی دی پا دا گے پیغمبرانو کے پا یو لاکھ سلیری زرا پیغمبرانو کی چی سمر خوب ایدی پدئی کی سمر رنگی نئی دی پدئی کی سمر کمالات دی پدئی کی سمر خوشبو دا پدئی کی سمر بینا دا پدئی کی سمر خوبائی دی پدئی کی سمر خواگ پرات دی دا ٹھول دا مدینی منوری دا جانان دا ذات مجموع دا سروری کونین خوب ہے سبحان اللہ دا قید جہان خوب ہے دا کے شمار نہ دے معلوم نچے رب لا یزال دا غی انتخاب کرے دے نچے مولا کریم کم یو سیز خوخ کستا سو بخوخ ہوئی کبنی خوخ بموی او چھے اللہ چاہ سر محبت کئی نو پمونگا محبت لازم دے کنے دے پمونگ محبت لازم دے نا مستحب دے کہ پمونگ فرض دے فرض دے او داغی عزت آواز آنگے داغی احترام ذرا دا کم دے کے راگی لی دی رب العزال فرمائی وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ دما د دغه محبوب عزت بکوي او د احترام بکوي د دې عزت بکوي اواز رانغه احترام بکوي عزت دا د مور کیږي احترام د پلار کیږي دا مور با خدمت کوئے دا مور حکم بمنے مور تا بدرانہ گورے پلار دا باہر ماحول سڑے وے معاشرہ کی با پلار لدوم را احترام ورکے چی ہر بچے دا پلار احترام اپیجنی دا پلار حکم بمنی دا پلار احترام بکے دغه په ناموس په جنگیږي که ستا پلار ته سو سپکو ګوري گزار به پکې که بیمار شي تپوس به کې که آواز وکړه لبیک به پیوې وایا زما ته محبوب حق جوړیږي که نه جوړیږي مولا کریم جل جلال قرآن کریم کی فرمائی
کله چې تاسو ته الله د الله محبوب آواز درکی نو د محمد رسول الله د الله حکم ختم غرزوي ما آتاكم الرسول فخذوه من يطع الرسول فقد اطاع الله چاچه د الله حکم اومنلو چاچه د محبوب علی السلام حکم اومنلو د الله حکم اومنلو چاچه محبوب رضا ک اکثر شمال کوم ملګری جواب راکې ته به خوشاله کم چاچه محبوب علی السلام رضا ک او زم چې زه محبوب خپل کار کوي الایات بالله بس خوده ته محکوم اواز را نه غي خیر دے ما استاد غند سڑے دے بدمن دا خوا کو ہاں او بشی کار اواز رانا کے زما استاد ٹول ما مل چدا زما استاد ایمان او زما استاد مقبولیت دا گے تعلق دے حضور دے ذات سارا دے بس راضی گلونو گوری چل کلچی دا محبت خبر راشی اللہ انسان محبت لپیدا کرے دے اول مقام دا انسان دے گلونو سلور قسم مخلوق پر تزیادوں سو قسم اول اللہ رضو جلال انسان پیدا کرے دے دویم نمبر کی اللہ حیوان پیدا کرے رے سو خبر شوی درہم اللہ نباتات پیدا کری رے اونے بڑی چی وطا ہوئی شنکے سلورم اللہ جمادات پیدا کری رے انسان حیوان نباتات جمادات انسان حیوان نباتات جمادات سے تو کاری سلو قسم دی یو شاعر وہی نباتات معدنیات کے جمادات استاد مخن صدق شاہ استاد حسن کرامادی راضی شورو انسان نہ کہو لوکو مقبر ابر سو سلو روڑا خبر ہے وہ کم گنیشل میں ڈکم تو بجے وانے بزو بس قوم خپکی گو بنا خیر دے آدھا کا چھتا عورت جیڈی ریلنڈی گو ریزم دی جماعت گن تعداد کم دے یہ کو اتیار جنبہ بانے خلق بشوری دنیا را غلی ہوا پس تلیو خوزم دی مرگرو کی داکار دی یو جنبہ را دی تو پبل جنبہ بیان نہ را دی نچے پکم جنبہ دی رانے چھے زیلانو کم چھے زب بنیم نچے پلے لرائش چھے زاغی راش بیازن ایما او چھے زیمانو آغی نی خدا اور دې ډېر زیات لنډې شوې دي پدې کې چې تاسو دې جمعه ته ودی او دې سٹاپ ته ودی به د ماځګر بانګ ویلې ار مې دې پوری کورا دې ګلونو او رای سعد رضی اللہ تعالی عنہ د مدینه منورې د جانان جلیل القدر صحابي دې سعد رضی اللہ تعالی عنہ پا عقائد و جہان ایمان روڑو پا حضور صلی اللہ علیہ وسلم باندی چی ایمان روڑو نو دیکھو ایمان روڑو مور لا مسلمان ندا مور غیر مسلم دا دے بد مدینی منوری دا جانان دربار تتلو رات للو لو رات لو بجی
مور و توی بچیا ز خبر شوی مچ تا په حضور ایمان روڑے دے یاو موری مینا پٹا نہ پاتے کی گی کپٹا پاتے کی دے زبا دخل کو نخلا شوی وی کمینا پٹا پاتے کی دے ما دخل سوئی لا مشرک تے بدعتی دے غزل وی سندر وی میں ز پا غزل کے خپل یار ستایم ز پا سندر کے خپل یار ستایم انشاءاللہ چستا دا دی منو بزما دا غزلی خیوی کا خیل داد کمی چیتے چیتا غزل وی ستا دا دا غی تحجد و نزما دا غزلی سیدی والی تا دن کوکلائی دن تش پروتے تش بودھ کا تکے گے پور تکے گے ستاز کی گرد عشق مصطفیٰ نہ خالی دے چی دا ٹول بدن دی پا سجدو تور شی لکا سنگا چی دی تندے تھور دے زما دا غزلی دی نخی دی زبا کی خپل محبوب یادو زبا کی عقید و جہان یادو ستا چوبیس گھنٹے بغیر دا محبت آغا موز چی بغیر دا قید و جہان دا محبت ہے زما دا غزلی دی نخی دی ولی چی زو حضور ستائم تو تا غزلی وی چی زا قید و جہان رخصار ستائم تو تا سندری وی چی زا دا قید و جہان تا عیدار حرم زلف ستائم تو تا ٹپی چاربی مصری او چاربی تی وی رشتیا رشتیا ہوئے قرآن کریم کے اللہ ٹول مر پدا شپک زرا شپک سوا و شپک شپیت آیتا کی اللہ دا حضور صفت کرے دے کسپک ہے ویلے دا نو صفت دا خلق سوئی نات وطا وئی کنا کنزل وطا وئی نو قرآن کریم خو ٹول لات دے زخو حضور یادوم تو وطا غزلی وایا زم استاد امون به پکار رانی شو دما به غزل پکار رازی دما به غزل پکار رازی ولی چه دا قید و جهان صفت الله کړی دی اسی نه خدای ته دا نسبت ورنکی شیخ عبدالحق محدث دهلوی رحمه الله فرمائی چه دا سرور کونین په دور کې په صحابو کې 240 شپته شاعرانو او دا قید و جہان مدح سرائی بے کولا چھے بالخصوص باغی کی سر فہرست سیدنا حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی پا ایمان ہوئے تیشتیاب ہوئے ناتوانانو تا دی جمعہ ڈمان وی کنو وی ناتوانانو تا سو وی ڈمان وی تا وی ڈمان ہائے ہائے پا خودے یقینو کا تسو قیدی پوئے گے چی دے دشمن پا مخ کے دے دشمن صفت کے نغتہ پریدی دے چاچے دے حضور سر دشمنی دا دشمن دے دشمن دے دشمن سر چی نیکی ور سرکے دے دشمن پہ خفا کی گی دشمن پہ باندی خفکی کی زداویم چی دا سروری کونین تاجدار حرم سرد شاد دشمنی دا او تو دشمن خفکی نو دا دشمن صفت واتا کوا اچھا صفت واتا کوا دا مخو محبوب دے دا مخو دا سر تاج دے دا موستا خود آخرت دی علوی زخیرہ دا نو چھے سوک پا قید و جہان خفا کی گی نو تاسو دا حضور دی ذکر لزور ورکا ہوئے دا سرور کونین شان لزور ورکا ہوئے اما شران ہوئی گلریز نا سے خفا نشی وی گجر چھے خفا کے آئے آئے بلا تجبی سم و سم سم و سم سم و سم دے چھے دردے دے پسے ٹوپک مر آخلا دے پسے تماشا مر آخلا دے تو دا خور مور کنزل مکوا پا دی خودے نارا دے کی گی زرطے و طریقہ خیم
د دې په پیړ شو استاد او په ثواب کې چې دې کله ویني ته حضور ذکر ډیر کاوه. دا قائد جهان ایمان راوڑلو مورو توی بشیا ز خبر شوم چې تا په حضور ایمان راوړې دی وی او مورې وی ها وی به زما ستوران شوا وی ولی مورې وی یا به ماخلی او یا به محمد رسول الله خلی یا به ما سره محبت کې او یا به د الله د محبوب سره محبت کې یا به ما سره محبت کې او یا به د الله د محبوب سره محبت کې وې ته مې موري او هغه مې محبوب دی وې زما ستوره نشولا مور ور سره خبر بن کړلې سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بمور رضا کولا مور نرزا کی گی تردی پورش مور احتجاش شروع کرلو مور شیر اٹھائی پر خودلا ویسر اٹھائی نخرم بایس اڑے کپشی کنسوئی روٹائی نخرم او بنس کم مور خیر دے مور خیر دے دے بڑھو روڑا سبروم خو خیر اتدار روٹائی خورا وی نخرم مکمل انکار بکھے ویرا مور خپن شے سارا ما خام بلتا ولارو وڑان دی رسلو بکی دلو تربی پور چی مور باندی لوگ دمر رالا چې د ډېر لوګي د لاسه به هوش شوا د ډېر لوګي د تندې د لاسه پرې وتا چې به هوش شوا د سات په دې کور کې منډې والے چې خدای مور سره سوکم د سعد رضی الله تعالی عنہ راغې قبی روړلې مخ په به هوش کې وا چې د مور وجود تکلو بلاړلې داګه تند ختم شو په هوش باندې رالا سعد تو وی سعدا ستا پا ما اڈو رحم نرازی گور از دی مور ما درگڑے کٹ کی پرتے ما آستا پا پیغمبر چکم قرآن نادل دے حقی قرآن کی دمور و پلار احترام شکنا وی مور زان بدر نلوگے کما خوشی کمزے پوری دی دینو دے اسلام خبر دا موری دا خود یو زل دا تندی دا لا سمریم کدا یو زل مرشویلیم بیارا جو اندائی شویلیو بیام دا تندی دا لا سمریم او بیارا جو اندائی شو بیام دا تندی دا لا سمریم چی سر پیری دا تندی دا لا سمری خوزب دا حضور علیہ السلام نستا پشان مور لگے کما چی زر پیرے دا تندی دا لا سمرے دا می قبول دا ایمان نشم پر خودے حضور علیہ السلام ذات لا قید و جہان محبت نشم پر خودے فَإِنْ آمِنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِحْتَدَوْا کدا سی ایمان روڑا لکه سنگ چه دی صحابو ایمان روڑے دی تاسو ایمان روڑے دی پتا کس آگئی با ہدایت بیا مندو کل چی دی ایمان او دی ہدایت خبر راشی
نو زمون د پاره لوی معیار صحابه کرام دي. لوی معیار نن می مدارج النبوت راقسته نن چراتلم زو ناستو ما ام ناستو دړم شول وستړو بیگام دوجل سیکړی وی طبیعت می ناسازو اځما ته کور تر سره راغستو مدارج النبوت داسې ناستا وړ پر بیٹھ کې هغه لستو ما ته لګون ته دوه خبرې تیزو کچې زم وورم دا یو داسې بابو چړلو چې زی یو دم حرم شریف ته بوتلم او پکې د صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ هغه تذکرہ را واخستا چې د سرور کونین د مدینی منورې جانان تای دار حرم الله سمر لو انسان دی کائنات ترا لے گلے دے پاگے کے تکالی بیان کر یو تکلیف سر ڈر زیات درد دل ما پیو درد دل خبر میں اور دی خود یہ بھی تٹنگ نشم یہ بھی تھا اگر کم ہوا وہی سرواری کونیل پا حرم شریف کی سجدہ لگولی وا دا سجدی پا حالت کی او ظالم را گئے دا مدینی منوری دا جانال پا دے مرئی کے سادر وا چولو او دا سی زور سر اے قیدو جہان را خلو سرواری کونیل لے دمر زور ورکا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د سجدی نصر را پورت د حضور صاحب نشوی وا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ چیار تو قتل د محمد رسول اللہ سترگی مبارک بہر را و تو تیار دی وی زپ یار ور پر وتم صدیق اکبر فرمائی چې زپ یار ور پر وتم خلق تیرا کلمہ او ما حضور نه پر کو دو اخر کی او تړه راغه اگر زما دې مخت سپلای ونی وا صدیق اکبر فرمائی ز بیا پر یار نسکور ور پر وتم پدی کې بل ظالم راغه یو دستر د وختون ونی وم بلدگی دی تو خوب نو نیوم تر دی پور ز په حضور پور نه ختم ما چې زما د سر وخت د یو کافر پلاس کې پاتش ول او د ګری وخت مې د بل کافر پلاس کې پاتش ول الله ته زما مغبش چې زما دې ګری وخت ټول دا غل لاس لورا او پر اخ کول راخ کول زما مخ دې ګری نه پاک صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر دغه حالت کے مفرمائل چې تاسو هغه شخص وا ہے هغه شخصیت له تاسو دومره تکلیف ورکوي چې هغه تاسو د الله جل جلاله ذات طرف ته وحدانیت طرف ترا بلی ٹھیک دی جی وی وحلو وی وحلو وی وحلو د ما حضور بچ کم حالت کې کور ته تلې صدیق اکبر په حرم شریف کې بے هوش شو بے هوشی حالت کې یوړو چې کله کور ته ورغې مور سر تا ناستا و او چې کله په هوش راغې صدیق اکبر چې سترګې وغړولې نو گر چا پیرې کته مور تی بچې سګوري و یار پسې مخته و ما حضور چرته دے ما محمد رسول اللہ چرته دے ما محبوب چرته دے دے ٹیم کلا مور ایمان نو روڑے ما محبوب چرتے دے موری
ما محبوب چرت دے دغد محبت میں عیار دے ددی وجنا قرآن کریم کے رب فرمائی النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم د ما محبوب مومنانو ته د خپل ځان نه خوږ دے نہ ځان نه وته نږدې دے رب کریم دے ستاسو دواړه جهان خسته کی کور په بار دے اللہ زم کو ستاسو حیا او پردہ وساتی اللہ اللہ وا یا بندہ اللہ اللہ وا یا اللہ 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 وا یا بندہ اللہ اللہ وا یا اللہ اللہ دسو شیرون دی ما دا قید جان پر اتلو کی لکھی دی دنیا دا تشریف اوڑے پا حالت کی دا آمنے پا قربلی کی چراغان دا آمنے پا قربلی کی چراغان رازی ملائکان دیدن تد جانان رازی ملائکان دیدن تد جانان رازی ملائکان دیدن تد جانان دا آمنے پا قربلی کی چراغان دا آمنے پا قربلی کی چراغان رازی ملائکان دیدن تد جانان رازی ملائکان دمکی خیر رڑا رڑا شو پیدا د گلو گلو شہین شاشو پیدا د گلو گلو شہین شاشو بخرا بیدار شد آشم د خاند آن بخرا بیدار شد آشم د خاند آن رازی ملائکان دیدن تد جانان رازی ملائکان او په هر طرف طرف جلوی خوری شوی د مرحبا مرحبا چگی ناری شوی د مرحبا مرحبا چگی ناری شوی روڑ تشریف د مکی خار تا قدر دان روڑ تشریف د مکی خار تا قدر دان رازی ملائکان دیدن رازی ملائکان پخو گواز اخلاص روئے رازی ملائکان دیدن بی بی مریم بی بی حوار اغلا بی بی مریم بی بی حوار الا ہم آسیا بی بی سارا الا ہم آسیا بی بی سارا اغلا دا آمنی غیق درازی نور دا اسمان دا آمنی غیق درازی نور دا اسمان رازی ملا رازی ملائکان دیدن تد جانان رازی ملائکان زمکا اسمان اسمان کی خوشحالی شوی زمکا اسمان اسمان کی خوشحالی شوی او راغ خائص د جہان مبارک ای شوی
راغي خايس د جهان مبارك شوي دير زياد خوشحال دي د جنت هوري خلمال دير زياد خوشحال دي د جنت هوري خلمال راسي ملائكان دي جنت د جانا رازی ملائکان دیدن تد جانان دا آمینی پکر بلیگی چراغان دا آمینی پکر بلیگی چراغان رازی ملائکان دیدن تد جانان دا حمد اللہ دستر گتور آگے ٹکور لاگے دا آمینی داڑ ٹکور لاگے ہسی نستائے کلے حضور لاگے ہسی نستائے کلے حضور لاگے دا پاک اللہ دلوری لو یو شو احسان رازی ملائکان دیدن تد جانان رازی ملائکان وی رازی ملائکان دیدن تد جانان رازی ملائکان دیدن تد جانان دا آمینی پکر بلی کی چراغان رازی ملائکان الحمدللہ رب العالمین الصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وصحبه اجمعين لطولنا والتاقواو کی زبو پہ دی محلہ کی پرنجو دیر لوئی شخصیت وفا شوئے دی ولی رحمان کاکا اللہ دے مغفرت نصیب کی اللہ دے قبر دے جنت باقی چھو کر زی بچو لدی اللہ صبر جمیل ورکی غلام کا کارا غلے دے نائب خان گڑی دا غی برادر محترم وفا شوئے دے دعا وطو کی چھ اللہ دے دوی رور او بخی اللہ مغفرت نصیب کی او یو قیدی دے سعودی عربو کی وی قیدی دے دعا وطو کی یو قیدی نا چھ سمر قیدیان دی اللہ دے پخیر و خوشحال سر ٹول رازات کی زمونگ دا مٹی دا بچی جو ڈیر قدر من دو زما دوستم دے رور من دے مشر حجی گل مسے بیمار دے دعا وطو کی چلاہ العالمین جل جلالہ والشفاء کامل عاجل ورکی او دیکھ دا صاحب راغے دے دی کور کی بیماری دی الہ العالمین دی تمام بیماران دے دی کو عمال دا پار جوڑ کی دا فیس بک پلارا باندی دی یوٹیوب پلارا باندی کم عشقان چی کم دیکی دی او چرتم دا مادا محفل گوری دا دغی ملگرو تاول السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ہوئے دا فیس بک پلارا باندی یوٹیوب پلارا باندی سمر لیدن کی کتن کی مینوال چیری خدے دے دارین پہ عزتن و مالا مال کی خدے دے والا ڈیر خوشحالی ور کی ساسو دے خدے دوارا جہانا خیستا کی دارین پہ عزتن و خدے مالا مال کا وصل اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد